د ځینې کلي د ماښام ځان ساتو را ساتو دا کار مخه دی د الزام ځان ساتو را ساتو او د ځینې خلکو نه خپل سر قربانو صاحبه د ځینې خلکو نه خپل سر قربانو صاحبه د ځینې خلکو د سلام ځان ساتو را ساتو سلامونه واخلې ملګرو ستاسو ورور ستاسو دوست نور شغرزی یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر دی امید لرم چې ښه به او د ژوند په خوشحالو کې به ملګرو څنګه چې تاسو پته را زما هم دغه میشن دی چې د پښتو د ادب هماغه لیکوالان مخې ته راولم چې د کیمرې د سترګې پناه دي دا مهال د یو داسې شخصیت سره ناست یم چې د پښتو په ژبې مین دی او د پښتو یو ښه لیک کوي په موږ ډېر ګران هم دی وزیر احمد وزیر صاحب مننه کومه چې راغلی دی او موږ وخت راکړلی تاسو ډېره مهرباني چې موږ خپل دغه دومره کې وخت ویستو موږ له ټایم راکړو او مطلب دا چې کلی وطن یو چې دی نو هغه لکه سواد د ډهره ده نیک پېښېلو کې یادېږي او دا هغه ځای پیدایش زما د هغه ځای دی وایي راته دې بیا کړلو تازه غم د جانان سپلیا راته دې بیا کړلو تازه غم د جانان سپلیا خولګۍ مې ګل شوه د پرهر دا د احسان سپړلیا او منم چې ستا په ښایستونو ټول جهان ښایسته شي منم چې ستا په ښایستونو ټول جهان ښایسته شي منم چې ستا په ښایستونو ټول جهان ښایسته شي خو په ما نه راځي بیا هغسې دوران سپلیا او باد سیموم مې د چمن ګلونه ټول سوي دي باد سیموم مې د چمن ګلونه ټول سوي دي څه به تازه شي وی په بل اور د هجران سپلیا او د خیال سانګونه مې مات شوي پیری خم کمر کړم د خیال سانګونه مې مات شوي پیری خم کمر کړم سب پرواز وکړم په پورته تر اسمان سپلیا او زه هم بلدم د سرو ګلو په گلشن مشتوما زه هم بلدم د سرو ګلو زه هم بلدم د سرو ګلو په گلشن مشتوم هغه مسکن مې تاله شوی په خزان سپلیا ډېر زبردست او زکه یې خاپي د خپو ښکاري نقش په ځمکه پرېږدي زکه یې خاپي د خپو ښکاري نقش په ځمکه پرېږدي د وزیر تګ وي هر یو تګ په خارستان سپلیا ډېر زبردست وای تیریږي ورځې شپې مې په خفګان د زندګۍ تیریږي ورځې شپې مې په خفګان د زندګۍ خوشحاله چرته نشو په دوران د زندګۍ او سحر وي که ماښام وي بس غمونه وي او زویم سحر وي که ماښام وي بس غمونه دي او زویم راحت مې نصیب نشو په جهان د زندګۍ خالق ستا په دې خوروره لویه دنیا کې خالق ستا په دې خوروره لویه دنیا کې پوره مې نشو چرې یو ارمان د زندګۍ او ګیله وکړم چاته ګیله وکړم چاته څوک مې نه اوري فریادونه ګیله وکړم چاته څوک مې نه اوري فریادونه غمخوار مې پیدا نه کړو یو انسان د زندګۍ او مرګرو په جړا جړا مې تور د سترګو سپین شول مرګرو په جړا جړا مې تور د سترګو سپین شول بس دغسې تېرېږي مې ګزران د زندګۍ او چې ډېر شو نا امید له بېدرده زمانې نه چې ډېر شو نا امیده له بېدرده زمانې نه وزیر هغه دم ولیک دیوان د زندګۍ پاسه ای پښتونه خپله خاوره زرغونۍ ده پاسه ای پښتونه خپله خاوره زرغونۍ کړه غازي شه یا شهید شه بس د ماتې زولنۍ کړه ډېر زبردست ډېر زبردست او لمبې د خپل غیرت په دښمنانو سترګو پورې کړه لمبې د خپل غیرت په دښمنانو سترګو پورې کړه چې مخکې څنګه ته وې داسې سترګې خونړۍ کړه ډېر زبردست او سترګې خونړۍ کړه د پښتو شمله اوچته کړه سترګې خونړۍ کړه د پښتو شمله اوچته کړه تندر د اسمان شه د اغیار رانې ماڼۍ کړه ډېر زبردست او څو پورې اغیار به ستا په ځمکه خوشحالۍ کوي څو پورې اغیار به ستا په ځمکه خوشحالۍ څو پورې اغیار به ستا په ځمکه خوشحالۍ کوي بس دی شور پورته ورته غم هره ګړۍ کا او جوړه پښتونخوا کړه چې د خاورې حق ادا دې شي جوړه پښتونخوا کړه چې د خاورې حق ادا دې شي هله بیا وزیره خوب په خاوره د ځوانۍ کړه دا د خیال پګړۍ ګلګون مخونه زیرې خاک بشي دا د خیال پګړۍ ګلګون مخونه زیرې خاک بشي نن چې ورته ګورئ د وینو چنجو خوراک بشي ډېر زبردست او ډېر په دم دنیا باندې چې ناز او تکبر کوي
ډیر په دم دنیا باندې چې ناز او تکبر کوي زر په تیر داس د بیلتانه باندې هلاک بشي ډیر او دا دنیا حباب دی ورته بند امید متړه دا دنیا حباب دی ورته بند امید متړه چا چې زړه تړون د دنیا وکړو نو کاواک بشي ډیر او ویره په زړه نه وي بې درېغه چې خواران لوټي ویره په زړه نه وي بې درېغه چې خواران لوټي زر د چې یو ورځ د جهنم د اور خشاک بشي او غم مکړه وزیره که تنگ دسته تنگ معاش نن غم مکړه وزیره که تنگ دسته تنگ معاش نن وی که بیچاره عجز خپلته عزتناک بشي وی ډکې پیمانې راوړه ساقي نن مې خمار کړه غم مې په زړه زور دی د هغه غم نه مې وزګار کړه او نشته خوشحالۍ هر خوا غمونو راګیر کړی یم نشته خوشحالۍ هر خوا غمونو راګیر کړی یم چلم په ول کې ته مې پورته د مجهار کړه او راکړه پیمانه په پیمانو پسې چې ویسکما راکړه پیمانې په پیمانو پسې چې وسکما نن اسکم په لپو د خمانو جوړ کټار کړه او وکړه انتها نن دسکلو نه غورځېږما وکړه انتها نن دسکلو نه غورځېږما څومره میخانه کې دي د ټولو نه مې زار کړه ډېر زبردست او زه وزیر احمد وزیر د غم سیلاب اغستی یم ژوند راته ور شوی لږ مې لرې د انګار کړه مننه انشاءالله بیا به راځو د یو نوي ویډیو سره